السلام علیکم د شمشاد ټلویزیون مینوالو د نړۍ د لر او بر خاغلو پښتنو زنزار یوسفزے د اپ ٹی وی دوبای لخوا د لر او بر د پښتنو د امن او د سولې د مشاعرې سره تاسو ته حاضر یم. څنګه چې تاسو ته پته را په متحده عرب اماراتو کې په لکونو پښتانه میشته دي د مسافرۍ د زړه چاودي او د خوارو زارو نه ډک ژوند سره د خپلې ژبې د خپل ادب او د خپل کلتور د پرمختګ لپاره کوششونه کوي او زمونږ د اپ ٹی وی همیشه کوشش داري چې په متحده عرب اماراتو کې یا په پوره غلب کې څوکم د پښتو ژبې او د پښتو کلتور خدمت کوي هغه وخت په وخت تاسو په وړاندې راولو. زمونږ مشر خاغلی فاروق سلطان سے مونږ ته په بار بار دا ویناره چې تاسو داسې پروګرامونه جوړ کړئ چې هغه د پښتو او د پښتنو په خیر او په ګټه کې وي او د لر او بر پښتانه د یو بل سره رایو ځای کی. مرګرو دا نننې مشاعره زمونږ د هغې کوششونو یو کړای ده. څنګه د دې نه به تاسو دا هم پته ولګي چې دا حساس خلک چې د خپل وطن نه په زرګونو میله لرې ناست دي دی خپل وطن ته پراخ پیښو کچالو په هغه مسلو چې نن په ایس د یو کام ورسره مونږ د لر او بر پښتانه ور مخامخ یو د هغې په حواله د دې حساس خلکو سوچ او فکر څه دی. زه نزار یوسفزے نننۍ مشاعرې ستاسو کوربه یم. ستاسو له ټولو شاعرانو ادیبانو فنکارانو د قلم د ملګرو یو ډیر ممنون مشکور یم چې زمونږ په بلنه باندې دلته رالی او په دې مشاعره کې هم ګډون وکړ. ستاسو له ټولو یو جهان مننه. په دې مشاعره کې ګډون کې شاعران مونږ سره ښاغلی اعجاز خټک صاحب، ښاغلی احمد حسین ندیم، ښاغلی اختیار الله ورکزی، ښاغلی حکیم زلن ورکزی، ښاغلی ظفر حسین ظفر، ښاغلی ممتاز ورکزی، ښاغلی ندیم عامر خټک، ښاغلی حکیم خان بنیرے، ښاغلی آفتاب، ښاغلی محمد ګل منصور، ښاغلی نجیب الله متنوال، ښاغلی سید خادم شاین، ښاغلی سید کریم خوستے، ښاغلی محمد کریم امین، ښاغلی غلام ربانی، ښاغلی عبدالولی الپت، ښاغلی علم دین منگل، ښاغلی انصاف بوری خیل، ښاغلی محمد نعیم افغان، ښاغلی عبدالله شاہ ژوندون، ښاغلی محمد ابراهیم ارمانی، ښاغلی جهاد گل حنیف، ښاغلی احمد شاہ حقوقی، ښاغلی خالد خان اسرت، ښاغلی ایدر بنگش او ښاغلی امین بنگش. داو ټول هغه شاعران ملګري چې په دې نننۍ مشاعره کې به زمونږ سره ګډون کوي. د مشاعرې عمړي شاعر ښاغلی اعجاز خټک صاحب له بلنه ورکوم. ښاغلی اعجاز خټک صاحب هغه نر پښتون دی چا چې د نن نه دیرش کاله مخکې په متحده عرب اماراتو کې د پښتو ژبې لپاره د پښتو عمړی تنظیم د اماراتو پښتو ادبي ټولنه جوړه کړې وه او د پښتو مشاعرو دا رواج دا پټکې هم د دوی په سر باندې دی. زه ورله په دې ټپه باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې دشمن د کلي منځ ته راغی، دشمن د کلي منځ ته راغی، لالیا پورته شه چې ملا دې وتړم. ښاغلی اعجاز خټک صاحب درې شعرونه د خپل مات ګډ غزل نه وړاندې د تاسو په حضور کې وړاندې کوم. چې شعر دی هغه چې جام د پاسا جام سره هم خوله ورکوي، هغه چې جام د پاسا جام سره هم خوله ورکوي، داسې سکی ته به څوک څرنګه زړه نه ورکوي. او بل شعر دی په دواړه لاسه چې سحر مخام لوټي ملونه، په دواړه لاسه چې سحر مخام لوټي ملونه، دومره غریب سړی بل غریب ته څه ورکوي. او بل شعر دی کله د خدای په مینه مست کله د کام په جذبه، سرونه دومره زنبایا پښتنه ورکوي. او د غزل یو څو شعرونه دي چې ستا د خبرو د ځواب ونه یم، ستا د خبرو د ځواب ونه یم، هر څه به یم اوسپین کتاب ونه یم، ستا د خبرو
د جواب نیم هر څه بیم اوس پین کتاب نیم او شعر دې چې خلق ملولی پانی پانی د ژوند خلق ملولی پانی پانی د ژوند په مخ را خور دې تور نقاب نیم او شعر دې چا نه چا چا پر خپل ځان تړلې د کتاب هغه انتساب نیم او شعر دې چې پخپل برخه پخپل کټو کوزی پخپل برخه پخپل کټو کوزی شمار د غټانو په حساب نیم او شعر دې چې زما جنان دی دا د ټولو جنان زما جنان دی دا د ټولو جنان ولی خوخ په انتخاب نیم او اخیری شعر دا چې د ژوند مقصد کتش جنت ګټل وي د ژوند مقصد کتش جنت ګټل وي اختا په دغه سي عذاب بنے داو خاغلے اجاز خٹک سے چڑیر خوندور غزل تے منگو تا سواورید وسو خاغلے محمد حسین ندیم لا دا پختو پدے ٹپا بانی بالنوار کوم چے پخلے بجنگ در سرو کوم پخلے بجنگ در سرو کوم دا بڑو لان دے بزارہ در تکوم پدے ٹپا بانی خاغلے محمد حسین ندیم لا بالنوار کوم چراشی او منگ پخپل کلام بانی انمانزی خاغلے محمد حسین ندیم جو کتارز دا گلونا بکرو خوچ موسم ور لپیداشی گلونا بکرو خوچ موسم ور لپیداشی یو خوک دا سحر بات او بل شبنم ور لپیداشی جانان زبا دروڑم ستا دانوان ور بلا غانٹول دی خبل ها خوچ شرشم ور لپیداشی یو برا کتا دا ماوی سری مرخنی سری علوچی بدر لگما ماوی سری مرخنی سری علوچی بدر لگما املوک بزان توتان وچ میوه بدر لگما او سخ کال د سوات مڼی شل تالان ټول جل وهلی چینو کی دی بس پاتې تلمیره بدر لگما غزل مطلع رضا مغرور په خپل حسن زورور می دی جانان مغرور په خپل حسن زورور می دی جانان دی ډیر په ستمګر خو د زړه سر می دی جانان زړګی رانه یوړو د سکنی خال په بدل زړګی رانه یوړو د سکنی خال په بدل یو داسې ګټور کوخ جوارګر می دی جانان او تیار راشي په ما چې می د سترګو شي پنا تیار راشي په ما چې می د سترګو شي پنا دوسترګې د زما پکې نظر می دی جانان ماوی دے ماوی دے دے خایس زیم دمین اباسین ماوی دے دے خایس زیم دمین اباسین خایس سرا دمین سمندر می دے جانان او بل خیال ناراضی مالا بے لدد تصور بل خیال ناراضی مالا بے لدد تصور کلے پا مادا سے خوگ منتر می دے جانان او دنمر نزیات لری دا سرکو شنڈ حرارت دستور اسپوگمائی پا خایس بر می دے جانان پشپو کی مغختلو خدے راکڑے ہم دشپے پشپو کی مغختلو ہم راکڑے خدے دشپے یو دا سی بے بہا گل دے انظر میں دے جانان پشاند خاپیرو میں دے قابض پہر ہر سو پشاند خاپیرو میں دے قابض پہر ہر سو پسترگو کی جانان پزڑ زگر میں دے جانان او یو زل نسو سو زل ما ویلی دی ہر دے یو زلنا سو سو زلا ما ویلی دی ہر دے جانان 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 می دے دلبر می دے جانان او ندی ما دیر می خوختے خوصہ اکرم پنسیب ندی ما دیر می خوختے خوصہ اکرم پنسیب مدو شد خوانا مسافر می دے جانان السلام داو خغلے محمد حسین ندیم سے ډېر خوندور غزل تی منگا واری دو اوسو خاغلی حیدر بنگس سیبلا دیکھ بال شاکر پدی شیرونو بانے مائک تدراتلو بلن ورکوم
که غواړې په هر کار کې د خپل ځان د پاره خیر، که غواړې په هر کار کې د خپل ځان د پاره خیر پیدا که په خپل زړه کې د جهان د پاره خیر. او په دې کوڅو کې ما د بادشاهانو وخت تیر کړی، په دې کوڅو کې ما د بادشاهانو وخت تیر کړی، په کومو کې چې غواړم د جانان د پاره خیر. او بیګا راته په خوب کې یو سپینګیری سړی وی، بیګا راته په خوب کې یو سپینګیری سړی وی چې په مینه کې د ګورا د انسان د پاره خیر. په دې شعرونو باندې خاغلی ایدر بنگش له بل نور کوم چراشي او موږ په خپل کلام باندې نمانځي. خاغلی ایدر بنگش، تا د هجر اور می سوړ په باندې نکړو، کړا می اوخ په باران زمکا چې کړا، ستا په تش انداز رد هجران چوی خو بس ند کوي ما سره خګړا. غزل لا په ظاهره خو سختن زد خپل واکم، خو بتن پتا تکیا د انګور تاکم. احلاکت لنور د دے د پاس سنگوی، بے دیار چی جوندے پایم حلاکیم. احلاکت لنور د دے د پاس سنگوی، بے دیار چی جوندے پایم حلاکیم. ستا دے دند لوگی تند لکبلا، ستا دے دند لوگی تند لکبلا، زمانے لر تشبیح د اچ خشاکیم. د معشوم غوندې مې ځان پورې نزدې کړه، محبت کې دې بی عیب او بی باک یم. یاره ما لره د تشه خندا بس دی، د طوطي په شان شتمن د لږ خوراک یم. ډېره ډېره مننه. یاره ما لره د تشه خندا بس دی، د طوطي په شان شتمن د لږ خوراک یم. د نفرت له زنځیرونو مې آزاد کړه، زه حیدر خپل فطرت مینا نا کیم. دا ښاغلی ایدر بنگش صاحب چې ډېر خوندور کلام ته موږ واورېد. مشاعرې په دې برخه کې اوس جهاد ګل حنیف لا د پښتو په دې ټپه باندې مایک د راتلو بلنه ورکوم چې د مخې لری شی لار راکړي، د مخې لری شی لار راکړي. زه مسافر لالیلا غیږه ورکوم. ښاغلی محمد انیب، ښاغلی جهاد ګل انیب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې نمانځو.